Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome to home biology. Class first year biology da padi ki topic the phyletic lineage. Atam number chapter the diversity among plants. Na padi ki topic mo ko phyletic lineage. Phyletic lineage de to वही कि साइंटिस्ट मुताबिक स ऑर्गेनिज्म दासी दी چې باغې کې رو تبدیلی راغله او دا غینه نور ارګانیزم چې دی هغه جوړ شوی دی. یعنی څه ارګانیزم داسې دي چې هغه انسیسټر دي کوم چې ورته موږ مور پلار وایو. بل زموږ سره دي ډیسندنټ هغه چې هغه د مور پلار نه موجود کې چې دی راغلی. یعنی ارګانیزم زموږ سره موجود وو پای کې رو چې دی تبدیلی راتله ایوولوشن به پکې کېدو نو د هغې نه بعد چې دی نور ارګانیزم د دې نه چې دی جوړ شو نو دغې ته موږ وایو پایلیټیک لینیج. خو د دې نه مخکې تاسو به ځان په بایوډایورسټي پوهوئ چې بایوډایورسټي څه ته وایي. ډیفینیشن څه دی چې ویرایټي اف ارګانیزم ان ډیفرنٹ ریجن چې زموږ سره مختلف قسم ارګانیزم موجود دي په مختلف قسم علاقو کې. مختلف قسم ارګانیزم مطلب دا دی لکه پیشو چې دی هغه جدا ارګانیزم دی. ډومیسټک انیملز تاسو وګورئ هغه د زموږ سره جدا ارګانیزم دي. چې مختلف قسم ارګانیزم موجود دي نو دې ته موږ وایو ویرایټیز چې ژوند تیروي په مختلفو ځایونو کې دا خپل ژوند تیروي نو دې ته بیا موږ وایو بایوډایورسټي. نو بایوډایورسټي چې کله موږ وګورو نو په بایوډایورسټي کې تقریبا زموږ سره کم انسیکټ چې دي که فرض کړو موږ د 100% خبره کوو او دا 100% ارګانیزم چې دي دا موږ تقسیم کوو نو په دې کې 53% ارګانیزم به زموږ سره څوک دي هغه به زموږ سره یي انسیکټ. د هغې نه علاوه فنجای شو، الجی شو، پروکاریوټ شو او د هغې نه علاوه زموږ سره پروټوزون شو نو دا به زموږ سره یي 9.4%. انیمل به زموږ سره 100% دي 19.9%. کوم ویسکولر پلانټ چې دي هغه به زموږ سره څونه یي 17.6%. دا ټول چې تاسو راجمع کوئ نو د دې نه 100% چې دی جوړیږي. د دې خبرې مطلب څه دی چې انسیکټ ته موږ وګورو دا جدا ارګانیزم دي. په دې ګروپ کې زموږ سره فنجای، الجی، پروکاریوټس، پروټوزون ملګري کړي دي 9.4% دي. انیملز ته موږ وګورو په دې کې ورټیبریټس کم هغه ځناور چې هغه زموږ سره چې دی انورټیبریټس دي وغیره زموږ سره پکې نه راځي. انیمل زموږ سره چې دی هغه زیاتره چې دی ورټیبریټس دي که فرض کړه په دې کې. د هغې نه علاوه ویسکولر پلانټس چې دی هغه زموږ سره دي چې کوم کې زموږ سره زایلم پلویم وغیره زموږ سره دي هغه 17.6% دي. نو ټوټل سپیشي ته که موږ وګورو په دنیا کې نو هغه زموږ سره د پایونه والا د 30 میلیون پورې دي. خو کوم چې آیډنټیفاید دي کوم چې ساینټسټ چې دی د هغې پهچان یې کړلی نو هغه زموږ سره دي 2.5 میلیون. 2.5 میلیون سپیشي چې دي هغه تر اوسه پورې د هغې آیډنټیفیکیشن چې دی نو هغه شوی دی. اوس موږ وګورو دا زموږ سره پروکاریوټس دي او دا زموږ سره پروټوزون دي. نو دا زموږ سره بالکل سمپل ارګانیزم دي. نو د دې سمپل ارګانیزم نه زموږ سره دا کوم انیمل چې دي کمپلیکیټډ ارګانیزم دا په وجود کې راغلی دي. په اصل کې دا زموږ سره څه دي دا زموږ سره چې دی پایلیټیک لینیج دی. د ډیفینیشن د دې څنګه پایلیټیک لینیج د unbroken series of species from ancestor to descendants through evolution is called phyletic lineage. په اول کې ما وایي چې زموږ سره یو انسیسټرز دي. فرض کړه زه په دې کې ووایم چې پروکاریوټس او پروټوزون چې دا انسیسټرز دي. په دې کې زموږ سره ګریجوال چینج راغی رو تبدیلي په دې کې راغله. هغه تبدیلي ته موږ ایوولوشن وایو او د هغې ایوولوشن نه بعد زموږ سره دا کمپلیکیټډ ارګانیزم چې دی هغه زموږ سره جوړ شو نو دې ته موږ وایو پایلیټیک لینیج. اګزامپل موږ ووالو چې د ایکویټیک ارګانیزم نه موږ شروع کړو. فرض کړه زموږ سره یو مهی دی. نو په دې مهي کې زموږ سره ایوولوشن نه هغې د دې نه امفیبینز جوړ شو. اوس زموږ سره مهی چې دی په دې کې زموږ سره خپې او لاس چې دی هغه زموږ سره نشته. خو که موږ امفیبینز ته وګورو نو په دې ایوولوشن نه هغې نو په دې کې زموږ سره لیمز چې دي هغه زموږ سره په وجود کې راغلو. یعنې دوی چې دی په څه باندې چې دی ګرځي نو هغې ته چې دی موږ لیمز وایو. بیا په امفیبینز کې زموږ سره ایوولوشن نه هغې نو په هغې کې ریپټایلز راغلو. دلته کې ما لیکلی ایکسس. د دې مطلب دا دی چې امفیبین چې دی هغه څلور واړو طرفونو ته خپل سټ چې دی نشي راکولی. خو چې په دې کې زموږ سره چینج راغی ایوولوشن پکې راغی ریپټایل زموږ سره په وجود کې راغلو نو هغه خپل سټ چې دی راکولی شي یعنې ایکسس چې دی هغه کولی شي. وړوکی پوینټ دی خو د دې نه د ایوولوشن پته چې دی هغه لګي. بیا د ریپټایل نه زموږ سره په څوک ایوالو شو برډس چې دی هغه زموږ سره ایوالو شو. د هغې نه علاوه زموږ سره مملز چې دی هغه ایوالو شو. هغه ځناور چې په بدن چې دی ویښتی. نو په دې مملز کې زموږ سره څوک راځي په دې کې زموږ سره راځي هیومنز. نو دې خبرې مطلب دا شو د ساینټسټو مطابق چې دا هیومن چې دي دا ایوالو شوي دي د چا نه د فیش نه. نو یو اگزامپل زموږ سره دا دی. دویم اگزامپل زموږ سره دا دی چې اول به سر زموږ سره پروکاریوټیک سیل وو. په هغې کې زموږ سره ایوولوشن نه راغی نو د هغې نه کوم ارګانیزم راغلو یوکاریوټیک سیل. او یوکاریوټیک ارګانیزم چې کوم یو دي چا سره چې یوکاریوټیک سیل دی نو هغې نه ملټي سیلولر ارګانیزم په وجود کې چې دی راغلو.
دغه ملټي چې دي دا زموږ سره بالکل کمپلیکس ارګانیزم دی، یعنې ډېر زیات څه دي کمپلیکیټډ دي. اوس ساینټسټ وایي چې دا کوم اګزامپل چې دا راغلی دا پایلیټیک لینیج مطابق چې دی صحیح دی، خو دا کوم چې دی دا زموږ سره چې دی انبروکن سیریز دی. پایلیټیک لینیج کې موږ دا خبره کوو چې د یو ارګانیزم بل په وجود کې راغلی دا زموږ سره انبروکن سیریز، خو دا زموږ سره بروکن دی. وجه څه ده؟ موږ وایو چې پروکاریوټ یعنې کمپلیکیټډ په وجود کې راغلی دی، خو دلته کې چل څه دی چې د دې په منځ کې داسې ارګانیزم موجود یو چې سم ارګانیزم had soft bodies due to which fossil record were not present. د دې په منځ کې څه ارګانیزم داسې وو چې د هغو باډي چې وایي هغه ډېر زیات سافټ وه، نو د هغې د وجې نه چې کله چې دوی مړه شو د دوی فاسل ریکارډ چې دی هغه نشته. که فرض کړه فاسل ریکارډ د دې وی نو بیا به پته لګېده چې ملټي ارګانیزم نه مخکې چې دی څوک وو، نو دا به هم بیا زموږ سره یو انبروکن سیریز چې دی نو هغه به زموږ سره وو. نو دې خبرونه پته لګي چې دا زموږ سره پایلیټیک لینیج چې دی هغه موږ څه ته وایو، خو دا خبرې چې دي دا ساینټسټو مطابق دی. نو دا پایلیټیک لینیج و، په دې پسې بیا ډایګنوسټیک فیچر اف پلانټ انشاءالله دا لیکچر چې دا بیا اپلوډ کوو. تھینک یو ډېر مننه.